السلام علیکم ستریمش وخت مو بخیر لا شم شاد نه د دې مالقبتی ټولګه ته راغلاس نشان بم د غبرګولی اجازه په بشتمه او د جون 15 نیټه د خپل کمپ مو خپل مهم خبرونو سرټکو ته د مخالفت پاړه یوازې دلیل نه لري د تاجکستان د شانګهای همکاري سازمان کې د افغانستان د ګډون مخالف دی دا اسلامی مرد په تګلارې نیوکه کړې بخنې نړیوال سازمان د ښوونځیو بندیز پرېکړې دوام توپیري چلند بللی د هرو څلورو یو یې په لږه ویده کېږي خوړو نړیوال پروګرام یو ځل بیا په افغانستان کې د اړمنو په زیاتوالی اندېښنه ښودلې او په سودان کې کورنۍ جګړې له 200 زیات کسان وژلي او سلګونه نور یې ټپیان کړي دي خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم تاجکستان د شانګهای همکاري او سازمان کې د افغانستان د ګډون مخالفت کړی دی د افغانستان لپاره روسي ځانګړي استازي زمیر کابلوف وایي چې تاجکستان د شانګهای د همکاریو په سازمان کې د افغانستان د ګډون مخالف دی کابلوف روسي رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې ټاکل شوی تاجکستان د افغانستان پر وړاندې د دوشنبې په ورځ په خپل دریز له سره غور وکړي زمیر کابلوف زیاته کړې ده چې روسي او د ګډون کوونکو اکثریت د شانګهای سازمان کې افغانستان د ګډون ملاتړ دي پاکستان کې د ایران سفیر له افغانستان غوښتي چې پر خپله خاوره کنټرول زیات کړي اسلام آباد کې د ایران سفیر رضا میری مقدوم د څېړنو او امنیتي مطالعاتو مرکز سره په خبرو کې ویلي دي چې اسلامي امارت باید د پخوانیو تېروتنو په پام کې نیولو سره هڅه وکړي چې پر ټوله خاوره کنټرول زیات کړي رضا میری دغه راز وړاندیز کړی دی چې د افغانستان سرپرست حکومت باید د چین روسیې په ګډون د پاکستان سره د باور فضا رامنځته کړي نوموړي دا کړی چې دا مهال په افغانستان کې ترهګري ډلې سرپرست حکومت یووالی نه مني او پر وړاندې مقاومت کوي اسلامي امارت تازه د پاکستان د ایران سفیر څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی خو له وړاندې په افغان خاوره کې د وسلوالو ډلو حضور رد کړی دی د بخنې نړیوال سازمان د انجونو پر مخ د ښوونځیو بندیز پرېکړه د نړیوالو قوانینو سرغړونه بللې ده یاد سازمان پر خپل ایکس پاڼه لیکلي چې له زر ورځو راهیسې افغان نجونې د زده کړو له حقه بې برخې دي چې دا پرېکړه غیر عادلانه ده دا ایکس په دې بیان کې نیوکه شوې ده چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو د بندیز پرېکړه د اسلامي امارت توپیري چلند په ډاګه کوي او د نړیوالو قوانینو سره یې په ټکر کې ده د بخنې نړیوال سازمان دغه راز د نجونو په وړاندې د منځنیو ښوونځیو د بیا پرانیستلو په تړاو د اسلامي امارت په سملاسي اقدام ټینګار کړی دی ستر محکمې دوشنبه د اختر لومړۍ ورځ اعلان کړې ده د اسلامي امارت ویاند صیب الله مجاهد په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د ستر محکمې د پخواني اعلان له مخې یک شنبه عرفات او دوشنبه د لوی اختر لومړۍ ورځ ده مجاهد ټینګار کړی چې د عرفې او لوی اختر د ورځو اعلان د شرعي حکم پر بنسټ شوی دی ورته مهال سعودي عربستان د شنبې ورځ د عرفې او یک شنبه د لوی اختر لومړۍ ورځ اعلان کړې ده بلخ کې د ټرافیکي پیښې له امله دوه تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده د دې ولایت ځایي مسؤلین وایي چې دغه پیښه تېره ورځ د مزار شریف ښار 12 امنیتي حوزې اړونده سیمه کې رامنځته شوې ده د مسؤلینو په وینا یوه رده فیلډر ډوله موټر د برق له پایې سره ټکر کړی دی چې له امله یو تن مړ او یو تن سخت ټپي شوی دی د بلخ ځایي مسؤلین د یاد ټپي تن صحي وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی دا په داسې حال کې دی چې په وروستیو څو میاشتو کې د هیواد په کچه ټرافیکي پیښو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی ملالۍ یوسفزی وایي چې افغان نجونې د زده کړو ملاتړ لپاره 1,000,000 ډالر ځانګړي کړي دي د نوبل جایزې ګټونکي او د ښوونې او روزنې برخې فعالې ملالۍ یوسفزی ویلي چې د افغان نجونو زده کړو ملاتړ لپاره 1.5 میلیونه ډالر مرسته ځانګړی کړې ده نوموړي له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر ښوونځیو بندیز زر ورځو پوره کېدلو په مناسبت ویلي چې افغان نجونې له جنسیتي تبعیض سره مخ دي ملالۍ یوسفزی دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې یونیسف تازه ویلي دي چې د نجونو پر مخ د زده کړو له بندیز وروسته 3 میلیارده درسي ساعتونه ضایع شوي دي
مولا عبدالغنی برادر په غور کې د وروستیو سیلابونو له امله له زیانمن شوو کورنیو سره کتلي دي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال غور ته د خپل سفر په ترڅ کې دغه ولایت کې د وروستیو سیلابونو له امله له زیانمن شوو کورنیو او دغه ولایت مسؤلینو سره کتلي او هغوی ته یې د تسلیت او خواخوږۍ مراتب وړاندې کړي دي. زیانمنو کورنیو غړو ته په وینا کې مولا عبدالغنی برادر د سلګونه میلیون افغانیو نغدي مرستو خبر ورکړی او ویلي دي چې ولایتي مسؤلینو ته د شفاف ویش په اړه لازمې سپارښتنې کړي دي. کابل پولی تخنیک پوهنتون د اقلیمي بدلون ټیټولو په برخه کې د نړۍ د غوره پوهنتونونو په نوملړ کې راغلی دی. د لوړو زده کړو وزارت خبر پاڼې له مخې د کابل پولی تخنیک پوهنتون د 2024 کال اقلیمي بدلون ټیټولو په برخه کې د نړۍ غوره پوهنتونونو په لړ کې راغلی دی. خبر پاڼه کې راغلی دي چې ټایمز لوړو زده کړو مجلې درجه بندۍ کې غوره پوهنتونونه چې په 2024 کال کې د اقلیمي بدلون کمولو رهبري کوي 101 ځای خپل کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان یو د هغو هیوادونو له ډلې دی چې د اقلیمي اغیزو د رسمه پایلو له امله سخت زیان لیدلی دی. پاکستان کرکټ ملي لوبډلې د نړیوال جام سیالیو بهر شوه. د شل ورځ نړیوال جام سیالیو په لړ کې د امریکا او ایرلند ترمنځ د تېرې شپې لوبه د باران له امله بې پایلې پای ته ورسېده. د کرکټ نړیواله شورا وایي چې د سیالۍ د ځنډیدلو له امله پاکستان کرکټ ملي لوبډله د شل ورځ نړیوال جام دوم پړاو سیالیو ته له لارموندنې بې برخې شوه. ورته مهال امریکا د تېرې شپې د لوبې یوې نمرې تر پاکستانه مخکې او بل پلاړو ته یې لاره پیدا کړه. پاکستان کرکټ ملي لوبډلې په روان شل ورځ نړیوال جام کې له دې وړاندې له هند او امریکا ماتې خوړلې وه. افغان لوبډلې بیا وار د مخه د نړیوال جام بل پړاو اتو غوره لوبډلو ته لاره پیدا کړې ده. بهرنۍ خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. په سودان کې کورنۍ جګړې له 200 زیات کسان وژلې دي. یو خیریه بنسټ چې په دغه هیواد کې بېځای شو سره مرستې کولې ویلي د سودان د چټک ځواک په نوم پوځ او حکومت ترمنځ تازه جګړو کې څه باندې 200 کسان وژلي او له 400 زیات نورو ټپیان کړي دي. د راپورونو له مخې تر اوسه د سودان کورنۍ جګړې له 10 میلیون زیات کسان بېځای کېدو ته اړ کړي دي چې نږدې 1 میلیون یې په سخت بشري وضعیت کې دي. په راپورونو کې راغلي له څه باندې 1 میاشت راهیسې په سودان کې جګړه زیاته شوې چې زرګونه خلک یې له خپلو کورونو بې ځایه کړي دي. په سودان کې کورنۍ جګړه د تیر 2023 کال د اپریل څخه د سودان د چټک ځواک په نوم پوځ چې مشري عبدالفتاح البرهان کوي پیل شوې ده. ملګرو ملتونو په غزه کې څه باندې 1 میلیون کسان له سخت بشري وضعیت سره مخ بللي. د دغه سازمان له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي د غزې په سویل کې څه باندې 1 میلیون بې ځایه شوي کسان پاک اوبو خوړو او درملو ته لاسرسی نه لري. په دغه اعلامیه کې له نړیوالې ټولنې غوښتل شوي که د غزې سویل ته سملاسي مرستې ونه رسوي د ماشومانو په ګډون بزرګونه خلک د مرګ له خطر سره مخ شي. د راپورونو له مخې پر غزې د اسرائیلي ځواکونو په تازه بریدونو کې 25 کسان وژل شوي او 10 نورو ټپیان شوي دي. راپورونه کاږي اسرائیلو دغه بریدونه د غزې په توفا سیمه ترسره کړي دي. له دې سره حماس ډلې ویلي اسرائیلي ځواکونو په هوایي بریدونو کې چې د غزې له قاسم پلس سره نږدې ترسره کړي دوه برمته اسرائیلیان وژلي دي. بلخوا اوس تر صنعتي هیوادونو له اسرائیلو غوښتي چې په غزې کې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ دفتر په فعالیتونو بندیز رامنځته کړي. خبرنامه همدومره له عملتیا مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.